تا کیا کلشتا او کنشتا قمق لشیرالی بی غیرت لاخو زرنگ دی ورکا اینی وزر باندې را باندې کوما قمق لاخو ولا کامر سیف سل زان تا کار ګوره خپل غریبی کوا ته مې لوبد ماشته وې چې اقل در کې نشته ده کو وزر کې پیند سوري وباسما چې بیا ډاکټر دیم په ګندلو ستړی شي هو کنه اسی زان تا کار مو ګوره او غلیشا ما ته دی معلومات ده چې ته څنګه بدماشی کې او څنګه بدماشی خان تا ته زما د بدماشی پته ده نه څنګه بدماشی ما کو وزر دلته وخه ما ته هغه بدماشی چې نوم خو دی میلو ده خو د خیراتونو یو دیګی نه پاتې نه شو ټول دیګی دی را وساتل ما ته دی معلومات ده ټول کله ده نه تنگ ده څوک نه په آرام سره خیرات او وادم نشي کولای بی غیرتا ولا امیر صاحب ته نه خی منځ دی وشته ده خو خیر زه به دیم خوښ شم هو کنه ځان ته دې کار وکړو اوس در پسې سل ډزر راوړم دلته کې اوسو بخی وباسم هو کنه تا میلو بدماش ته بی غرونه ورکه زه به ستا خوښ شم یو لس منټه صبر وکړه زه راځم ز رنگ دی ورکا ما ته معلومات دی سا خو دې ډیر تلی دی خو به ته واپس نه دی راغلی هو کنه یو پکې تم سي ز ورکیګا خو دې پاغه دې کې پنچر کا چې کمز کې مستریم نه هو کنه لکه د مار خونتي خخ امیر صاحب اوس بیا پته په میدان لګي تخبل غریبی کوا ز راځم سلډزی سره او کنه زه به تا سره خوښم هو کنه لکه د مار خونتي لاړم درنه او واو نور به عزت نشم برداشت کولې زخه د چلاړو دا بی غیرته دا خو بیخی میلو ده څنګه چې نوم میلو ده هسې دا میلو ده میلو لا خو سلام علیکم قاری صاحب څنګه خی جوړی دا څنګه شور دلته یاره ساده ګوله صدر ته ویمه دی میلو ډیر زیات تنگ راغمه یاره د دې غم کول په کار دی دارې خدای ورک کی دې کلینا ها قاری صاحب خیر خو بی میلو بعد ما ته بیا سی ویلی دی او دا پسم جنگو یاره ساده ګل خانه دا خبره ده کنه چې دا میلو بدمش ډیر بی غیرته او ډیر بی شرمه ساړی دی څنګه چې نوم میلو دی همدا سیدا مازغم د میلوګانو په شان دی ډیر تینه تنگ راغلی ما زه پوهیږم قاری صاحب چې دا بې غیرت او بې شرمه سړی دی نه په غیرت دی نه په شرم دی او مجرد هم دی نو ملامت نه دی دا راته ووایا چې دا پسم جنگ و یاره ساده ګوره کنه داسې خبره ده کنه چې دا ساعتونه تاله ښکاري دا ما دلته ایښی ولو چې خلک بې والي د خرڅ لپاره مې دلته ایښی ولو او دا د میلو بچی راغی او په دې ساعتونو باندې ودرېدو او ماته څه وایي زما وزن وګوره یاره قاری صاحب دا خو د رښتیا میلو دی هو کنه ساده ګوله بس څه پکې نو په میلوګانو هم سر دی مڼه صحیح ده قاری صاحب زم دنه لاړم ډېر زیات مې وخاندل په قلمو مې در شو خپله غریبي کوه سلام علیکم زه صحیح ده ساده ګوله زه ورځه په دې ټول کلي کې همدا تا سره مې زړه لګي او خبرې هم درځي ډېرې ښېښي زه ورځه الله پاک دې ښه لره لکه د مار خونتي یاره نن ډېر زیات غوسه یم چې کوم سړی توت ته کمه سخته غوسه راغلې ده او کنه خلکو مخې ته رانه شي او واو یلکه ساده ګوله میلو بدمش خو واپس را روان دی خبر رښتیا نه کی نه چې دکاندار پسې سل ډزنې راوړي یلکه میلو بدماشه د چیندو د خوراک شي دا راته ووایه چې نن بیا ولې غوسه یې چا به غوسه کړې خیر خو به یي یاره ساده ګوله زه هم د چینجو د خوراک نه زه هم چې د خرو د خوراک شمه خو صرف د خوراک شمه یاره د کلي خلکو نه ډېر زیات تنګ راغلی یم او ورور نه مې هم تنګ راغلی یم یله کمه ټوریا دا خو ماته معلومات دی چې د کلي خلکو نه پتنګ راغلی او هر یو دې پازابوي نو د ورور نه دې ولې پتنګ راغلی ورور دې ده څه ویلی دی یلکه یاره ساده ګوله کنه د ورور نه مې بدې تنګ راغلی یم چې مخکې ورځو کې یو دکان خلاص کړی ولو او ډېرې ښې پیسې یې ګټلې وې خو اوس په جیل کې دی مڼه دا څه وی میلو بدماشه نو ورور دې ولې په جیل کې دی هغه ځکه ساده ګوله چې دکان یې په سټک خلاص کړی و یاره میلو بدماشه زه درنه لاړم نن مې ډېر زیات وخانده په قلمو وسکې چې په لرې مې درد ور پسې سلام علیکم ولور گچما خانه دی وران س خسران ریډي بچالو پټاټې بخرڅو چرکان بغلا کو ولورګه کما خانه دی وران س خسران